فلما نجاكم الى البر اعرضتم الله چې کله مصیبت درشي به اعراض کوي او دا عام مشاهده ده کله یو کس بیماری کنه بیا بس الله ورته بیا مخې ته وزه دام لا خدا چې په دغه ټیم کې ورته الله نه یاد شي غیر ډېر بدبخت دی چې دغه ټیم کې ورته الله یاد نه وي دا بدبخت انساني چې دومره حالات کې راشي او بیا ورته الله را یاد نشي و زمونږ عام مشاهده هم داسي چې کله رانه هغه تکلیف او ضرر لري شي نو بیا اعراض وکړو بیا هغه اعمال او عبادت طرف ته نه راځو چې کله په مصیبت کې او تکلیف کې وو نو یاره مړه خو چې دا بیماري نه لرې شوه که نه او روغ شوم نو بس پنځه وخته مونځ به د جمع سره کوم مړه دومره تلاوت به م کوم او نفلونه به م کوم الله اوس رانه دا بیماري لرې کړي الله اوس رانه دا تکلیف لرې کړي بیا به زه ډېر نفلونه به م کوم الله ورسره اوس خو فرض نه کوم بیا به چې دی د جمع پابندي کوم نفل به م ورسره کوم دومره چې دی وادي وکړو چې کله راته صحت میلاو شي نو بیا هغه فرض مونږ هم نه راځو بیا رانه الله هېر شي یا دا ځمکه لږه وجړقېږي دا الله جل شانو د انسان د ریښېدو دپاره انسان په غفلت کې پروت وي نو الله بیا دا ځمکه لږه وخوځي داسې لکه یو سړی ودی او کټ د سړی وخوځي لکه پاسه الله جل دغه شان د انسان د دې غفلت نه راوچتوي راپاسوي چې انسان ګوره په غفلت کې د غفلت په خوب ودی نو الله جل شانو ته د ځمکه لږه وخوځي چې راپاسه دې غفلت د خوب نه زما طرف ته راشه نو ډېر فاسقان فاجران هم ستاسو خیري څومره چغې وباسي یا الله خیر یا الله خیر وایي خو چې کله هغه حالت لرې شي نو بیا دې الله هېر شي یعنې دغه ټایم کې چې کم یو کس نه کمه کمزوري شي هغه خپله کمزوري ورته رامخې ته شي یاره بیا به دا نه کوم خو چې کله هغه ځمکه په ځای ودرېږي او هغه پریشان کن حالت لاړ شي د یېرې حالت لاړ شي نو بیا دې هر څه هېري بیا دې الله هېري بیا